ایران صاحب ته به په کتاب باندې مبارکي وایم. ایډیسي صاحب راغلی په خیر ورته وایم او یو څو شعرونه درسره شیر کوم. بیا زما د ده په دې کتاب مې یو نظمګی لیکلی دی، هغې نه مخکې یو شعر دوه درسره شریکوم. باسین صاحب خصوصي تاسو ته ډالۍ کوم. د پنجابي بادار نوکره په عذاب اخته شي، د پنجابي بادار نوکره په عذاب اخته شي، زه ستا د لاسه په عذاب باندې اوښتی یم. د پنجابي بادار نوکره په عذاب اخته شي، زه ستا د لاسه په عذاب باندې اوښتی یم. که خپل ولس را سره ننګ وکړو نو وبه وینې بیرغ په لاس به په پنجاب باندې اوښتی یم. د پنجابي بادار نوکره په عذاب اخته شي، زه ستا د لاسه په عذاب باندې اوښتی یم. که خپل ولس را سره ننګ وکړو نو وبه وینې بیرغ په لاس به په پنجاب باندې اوښتی یم. ته به د هغه زوړ فرعون په شان غر کېږي پکې، زه به موسی شان په دریاب باندې اوښتی یم. دا نظم داسې دی چې د وطن کرکه د سوچه منافقت نښه ده، قام دشمني ګوره بیخي د ضلالت نښه ده، او بله دا چې غداري د بغاوت نښه ده، خو سپین بیرغ د ورورولۍ او امنیت نښه ده. مبارزان تیاروه د سپین بیرغ د لاندې، شاعره قام بیداروه د سپین بیرغ د لاندې. په جنتي وطن کې هر خواته تیاره خوره ده، د بدامنۍ بلا پې ناسته د فتنه خوره ده. د قام بچوړې میګرانۍ او غریبۍ وخوړو، څوک نامعلومه څه بلا تر هګرۍ وخوړو. د امن غږ پورته کوه د سپین بیرغ د لاندې، شاعره قام بیداروه د سپین بیرغ د لاندې. دلته د هغه زوړ یزیدیت غالب دی، مسلمانی نشته پیکا ملایت غالب دی. دلته د امن ټپه مړه ده او وحشت غالب دی، زړونه د مینې نه خالي دی او نفرت غالب دی. ډیوه د مینې بلوه د سپین بیرغ د لاندې، شاعره قام بیداروه د سپین بیرغ د لاندې. د امن غږ په خپل ولس وکړه ټپه پورته کا، د دې ډرامو او سازشونو نه پرده پورته کا. خلکو د خپو د لاندې کړي د داد ته پورته کا، د وطن مینه پکې ونغواړه جنډه پورته کا. د امن غږ په خپل ولس وکړه ټپه پورته کا، د دې ډرامو او سازشونو نه پرده پورته کا. خلکو د خپو د لاندې کړي د داد ته پورته کا، د وطن مینه پکې ونغواړه جنډه پورته کا. د قام تقدیر دې جوړوه د سپین بیرغ د لاندې، شاعره قام بیداروه د سپین بیرغ د لاندې. که چا سېزلی په ځان شوی اور شوی نو په لړزان شوی غمجن شوی شور شوی نو. که چا سېزلی په ځان شوی اور شوی نو په لړزان شوی غمجن شوی شور شوی نو. که د وخت نور ته چا په دوه مخ ورید کړی نو، که د وخت شپون ته اسان شوی نور شوی نو. په صبر ځان ټکوروه د سپین بیرغ د لاندې، شاعره قام بیداروه د سپین بیرغ د لاندې.